دیږي نور نن سبا چې کم حالات او کم چل روان دی ته په دې پنځه ورځې سړی لګیا نو هم هغه خبرې نه ختمیږي. خو دې ته راځو په آخره کې دا کم چې تاسو په کم مقصد راغلی په کم سوچ باندې راغلی نو یقینا دا حق زما جوړیږي چې زه به هر مشر لزم هر کور لبزم هر امزوري له هر رور لبزم. ما د مشرانو ته دا ویلی وم چې یاره د دې راتلو نه به دا وشي چې یاره کم سې کم تاسو ته به دې نه خو د دیو دا یو خواهش و چې نه ستا سره د ورولۍ او د دې په وجه باندې مونږ دا خبره چې دا دا پټه پناه نه ده او مونږ د دې ورولۍ په ښکاره باندې کوو. یقینا نن زه دې ځای نه تاسو ته څنګه چې انور خالق خبره وکړه یا محمد علي خبره وکړه زه دا وایم چې زما کونسلری ګټل نه دي پکار زما قوم ګټل پکار دی او زما قوم تاسو زما سره ناسي نو ستاسو دې مبارک شي چې زه ستاسو په هر ځای کې په هر کار کې او په هر منډه کې او په دې کې کم سې کم تاسو زما د زړه وګاټو نو زه خو هغه به زما کمه پوښتو یو کم ایمان بی چې زه به په دې لپاسه باندې هم د هغې په د بېغیرتۍ مظاهره به زمانه کېږي نو الله دې نه کوي چې زمانه دې بېغیرتۍ وشي. زه به ستاسو سره څنګه دا نه وایم د ملګرو دغه وکړو دومره د حیثیت خبره نه ده خو دا زما ایمان دی او دا زما جذبه ده او دا زما فرض دی چې زه په دې بنجوټ کې اوسېږم په دې بنجوټ کې زما کور دی دا زما لار ده دا زما سکول دی دا زما هسپتال دی یا زما نور څه قسمه خبره ده نو هغه زمونږ یو شان ده. څه به کوو مونږ به د ورورولۍ د اتفاق اظهار به کوو او هر طرف ته چې دا نه ده چې هغه یا یوازې به د ترانسپورټ خبره یا به د ترانسپورټرانو خبره دا هر فیلډ خبره چې هغه که د ایجوکیشن وي که د هیلتھ وي که د ترانسپورټ وي که نور داسې چې هغه زمونږ د کلي مسلې نو په هغې کې به د اتفاق مظاهره کوو که زه بحیثیت یو کونسلر هم او یا نه ومه خو بحیثیت د فضل واحد به زه یمه او چې څوک پورې ژوندی یمه نو دا به سره زما وعده چې په هره مسله کې به مونږ یو شان کې په یو سب کې ولاړ یو ځکه قومونه چې جوړیږي په اتفاق جوړیږي قوم چې ترقی کوي په اتفاق باندې کوي یو علاقه چې ترقی کوي هغه د قوم په اتفاق باندې کوي چې مونږ دا څنګ چې نن د ورولۍ اظهار دی د اتفاق اظهار دی او یو موټی یو او دغه شانتې د خپل ورولۍ مونږ قایم وساتو مونږ او تاسو ټول چې تاسو هم ناظمان یې هم ایم پی ایګان یې هم منسټران یې دا خبرې چې دي دا په خپله باندې دلته کېږي نو دا داسې نه ده چې زمونږ په زړونو کې دا راشي یا زما د سپینګیري مشران چې راغل دي کړاو شوی دی د دوی لاول ته معذرت غواړم دوی له دا تکلیف نه کول په کار چې راغلی دي زه د دوی بچی یم زه د دوی کشر یم او راغلی دي دلته خو خامخا چې دا مال یې دا کم عزت را کړی دی نو زه د دوی شکریا ادا کوم د زړه د کومې نه شکریا ادا کوم د ټولو مشرانو شکریا ادا کوم د ټولو راغلو شکریا ادا کوم. د هغې وجه دا ده چې دا نن چې کوم د اتفاق او د اتحاد مظاهره کېږي یقینا چې زما په خپله باندې دا توقع نه وه. د هغې وجه څه ده په ما کې به ډېرې خامۍ یې ډېرې کمزورۍ به یې ډېرې غلطیانې به یې زه هغه ځان ته مخې ته کوم چې یاره په تا کې خو پلانکۍ پلانکۍ کمی ده خو بیا هم ستاسو د ټولو د الله پاک قدر او عزت وکړي چې زما هرې کمزورۍ او هرې خامۍ او دې ته تاسو نه دي کتلي خو یو معمولي غونته کې ملګرتیا ته یو کتلی دی او په هغې زما سره ولاړ یې نو زه در سره یو ځل بیا د دې خبرې وعده کوم چې تر څو پورې مې په دې بدن کې یو قطره وینئ او یو سانس را پکې معمولی په یو رګ کې نو انشاءالله که شپې که ورځې او که هر قسم حالات وي نو په ځل واحد به ستاسو سره هم په دغه ورولۍ کې لکه څنګه چې تاسو دا ورولۍ زما سره کړې ده هم به د یو کشر په حیث ستاسو د یو نوکر په حیث په دې سره دغه شان ولاړ یې. موجوده خبره ته صرف ملت د دې اخلمه